اوس راغی ستاسو د پاره یو سپیشل نوې آفر زموږ سره د پلی ګلونو د چینل د طرف نه چې تاسو خپل کاروبار خپل تجارت خپل لغه د مشهورتیا د پاره زموږ سره رابطه کولای شئ. موږ ستاسو د پاره اشتهار جوړو او د هغې باز موږ ستاسو نه ډیر لکشان اماؤنټ او ډیر لکشان معاوضه ستاسو نه اخلو. نو د خپل اشتهار او د کاروبار د پاره زموږ سره رابطه وکړئ.